د افغانستان له دې ریکارډ خبر یاست؟ په شلو ورځو لوبو کې سلیزه وهل که څه هم اسانه کار نه دی، خو بیا هم ډېرو زیاتو لوبغاړو دا کارنامه ترسره کړې ده. خو د افغانستان کرکټ ملي لوبډله داسې یو ریکارډ لري چې تر اوسه پورې هیڅ بشپړ غړیتوب لرونکي لوبډلې سره نشته دی. د انتظار شیبې مو پای ته رسوم، اوس درته دا نړیوال ریکارډ درښایم. تر اوسه پورې هیڅ لوبډلې لوبغاړی نه دی توانېدلی چې د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې په وړاندې په نړیوالو شلو ورځو سیالیو کې سلیزه ترسره کړي. ریښتیا هم دا د ویاړ ځای دی د افغان لوبډلې لپاره چې اوسه پورې د نړۍ خطرناک توپ وهونکي په دې نه دي توانېدلي چې د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې په وړاندې په شلو ورځو سیالیو کې سلیزه ترسره کړي. بل خوا ته بیا د شلو ورځو لوبو نوی لوبډل مشر راشد ارمان په شلو ورځو نړیوال جام کې لومړی لوبډل مشر دی چې توپ اچوونکی دی. د نورو لوبډلو توپ وهونکي لوبډل مشران دي، خو د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې لوبډل مشر بیا توپ اچوونکی دی. د راشد ارمان په لوبډل مشرۍ کې به افغان لوبډله په اکتوبر میاشت کې په شلو ورځو نړیوال جام کې ولوبېږي، چېرته به چې د پاکستان، هندوستان او نیوزیلینډ سربیره د غوروي پړاو څخه ورغلي دوو لوبډلو په خلاف هم سیالۍ ترسره کړي. د کرکټ څارونکو په اند افغانستان کرکټ ملي لوبډله کولی شي چې په شلو ورځو نړیوال جام کې ښې لوبې وکړي، ځکه افغان لوبډله د شلو ورځو بهترینه لوبډله ده او کولی شي چې د نړۍ مختلفو لوبډلو ته ماتې ورکړي. د پاکستان کرکټ ملي لوبډلې پخواني لوبغاړي رمیز راجا ویلي ول که شلو ورځو نړیوال جام کې د افغانستان کرکټ ملي لوبډله پاکستان کرکټ ملي لوبډلې ته ماتې ورکړي، زما لپاره به د تعجب وړ نه وي، ځکه افغانستان د شلو ورځو بهترین لوبغاړي لري.